سلامونه ملګرو بیګا په آی پی ایل کې د پیټ کیومنز ټیم سنرایزر حیدرآباد د آی پی ایل غټ ټیم چنای سوپر کینګ د ایم ایس دونی ټیم له شکست ورکړی دی د ایم ایس دونی ټیم له شکست ورکول په آی پی ایل کې وړه خبره نه ده ځکه د ایم ایس دونی په ټیم کې غټ غټ کلاړیان شامل دي او ایم ایس دونی په آی پی ایل کې زیات مطلب تیر شوی چې کوم آی پی ایل هغه هم د ایم ایس دونی ټیم ګټلو چې هغه یو ډیر زبردست فائنل دا تیر شوی پی ایس ایل د آی پی ایل شوی و چې کې جدیجا اخر کې 2 بال 10 رنز پاتو چې هغه جدیجا مکمل کړو او فائنل د آی پی ایل ګټلو اوس سی اس کے چې کوم د چنای سوپر کینګ په دی آی پی ایل کې ډیر خراب پوزیشن سره روان دي سنرایزر حیدرآباد ټیم کچره تاسو غوړیو د چنای سوپر کینګ ټیم وګورئ نو سنرایزر حیدرآباد ټیم په لږ کمزور دي او سنرایزر حیدرآباد ټیم په آی پی ایل هسټری کې چنای سوپر کینګ له داسې غټ شکست نه ورکړی دا کم شکست چې پیګا ورکړی دی راځو په سکور کارت باندې خبره کوو تاسو د سکور کارت په سکرین باندې ښکاري جی 165 رنزونه کړي چنای سوپر کینګ چې مطلب په دا ګراوند باندې دا سکور ډیر زیات کم وږي راچن راویندرا چې کوم د نیوزیلند آل راونډر دی بالینګ هم کوي او زبردست بیټسمن دی چې په 9 بالو 12 رنزونه د کړي دي گایکواډ په 21 بالو 26 رنزونه کړي دي اجن کې ریحانه د ځکه د اننګز ډیر زیات سلو په داسې پیچ باندې په 30 بال 35 رنز جوړول چې کوم دا مطلب ډیر زیات بالونه د ویسټ کړي دي اجن کې ریحانه جی وسره شیو ام ډوبه چې کوم دی دوهم په 24 بال 45 رنزونه کړي دي خو دوهم بالونه ویسټ کړي دي په سٹارټ کې جی چونکه کده چره های سټرایک ریټ سره بیټینګ کړو نو سکور بنور هم زیات شو جدیجا په 23 بالو 31 رنزونه کړي دي ډیریل میچر په 11 بال 13 اور دونی صرف 2 بال والی دي چې یو رن زه پای کړي دي د سنرایزر حیدرآباد ټیم چې کم دی د پیټ کیومنز چې کم کپتان دی د دې ټیم د استرالیا کپتان جی ابھیشیک شرما یو اور کړي و رنزونه ور کړي وکټ یوم نشته بنوشور کمار 4 اور 28 یو وکټه ناتارجن 4 اور 39 یو وکټه پیټ کیومنز کپتان 4 اور 29 یو وکټه ټولو زبردست اکانومي سره بالینګ کړی مارکانډه 2 اور 21 دی پکې لګ ایکسپنسیو ثابت شوی دی شاباز احمد هم یو اور کړی یو لس رنزونه ور کړی دی ایکسپنسیو ثابت شوی دی او نټ کټ چې کم دی 4 اور 29 اور یو وکټه دوه مشتری ده مطلب ټولو خو زبردست اکانومي سره بالینګ کړی دی اوس کوم راشو د سنرایزر حیدرآباد بیټینګ وګورو نو سٹارټ ور پس دی ډیر زبردست ایشته اوپننګ چې کم دی ټریویس هډ د استرالیا اوپنر بیټسمن 24 بال 31 د کړی دی اور 12 بار 37 رنزونه چې کم دی ابھیشیک شرما کړی دی کچره د سلور بالونه نورم والو چې کې دیشي چې آی پی ایل فاستست 50 هم واخلي په 1500 بالونو باندې جی مارکرم 36 بار 35 رنزونه کړی د ساوث افریقا بیټسمن دی شهباز احمد 19 بار 18 کلاسن 11 بال 10 او نتیش ریډي 8 بال 14 رنزونه کړی دي او دا میچ ته په 19 اور کې ګټلې دی جی 166 رنزونه ورپسې چیس کړی دي سلور کلاډیان آوټ په 19 اور کې د سی اس کے له طرفه خبالین خدا سے خاص چانه ده کړي او 2 وکټ پکې مونلی اشتي دي چې 3 اور 23 اور 2 وکټ اشتلي دي نور یو وکټ پکې مهیش تکشان اشتلي د سریلانکا بالر د 4 اور 27 اور دیپک چاهر هم یو وکټ اشتلي ده چې 3 اورونو کې 2 رنزونه ور کړی دي نور پکې کتا سو ګوري 1 اور 27 پکې مکیش چودري 1 اور 27 ټورن ایکسپنسو ترين بالنګ چې کم دي د پکې کړی دی نو دا میچ سنرایزر حیدرآباد په شپږو وکټو باندې ګټل دي او چنای سوپر کینګ له پدې میچ کې غټ شکست ملو شوی دی په دې آی پی ایل کې چنای سوپر کینګ هم ډیر خراب پوزیشن سره روان دي او ممبئی انډین هم ډیر خراب پوزیشن سره روان دي جی نو د ویډیو کتلو زیات مننه والسلام